السلام عليكم رول من بدر تزدا يا فتو لا كان ديكي ابلكتي اور راجل بوري دي فيور بالكل تي فيور نسل واني ما شاء الله تاسو كم برنت كده مال تاسو دخو هاي ان شاء الله يو يي بي نسل كي دي كم رور اغسل غواري دادي وقت ډير غازي خان كي دي محمد صابر ګور فارم كي زمدل تک كم رور رات غواري دا مال تاسو په مخامخ ته پټي ټول او يو يي بي اور خوبصورت په حسن به ختمه نه غوري پیور نسل چې ورته وای کم رور نوې فارم کولا وای پټ شوپ کوي دا پورا لا سودا و پټېل خوند ورسب نه نظر درې ټوې کدانا غدري سلور پکې پکاړ د 14 نو 17000 پورې پکې شته نور کم مرګره دل ته ویزه کول غواړي راشي کم پکې نه خو غدري سلور دانی تیو باسي اور موږ سره هر شي دا غوري ماشاءالله هر شي به درته دا څه هم دا څه کوالټي باندې دا غوري ماشاءالله هر هغه شي تاسو کته چې کم رورم پکاري बिल्कुल टूटी न फोड़ वाला कोई इनशाला नंबर बला ने पसवीन मानी हुई उम्मीद 0311 40,079 और 0312 59004888 माने रहा कोई दस खस्ता नायाब शी न बताओ समेलावीगी दिल का मुंग सरा ब्लार भी चेलेम हुई लंग चेलेम हुई नारायण माध्यान जिस सस्ता सो पकारी کم رو رم رات غواړ ان شاء الله تاسو به فکر رات نه شي زما یو فارم نه په خبر کې ده او یو فارم نه هری پور کې ده که کم مرګری په خبر ته ویزټ کول غواړي راشي په خبر فارم کې ان شاء الله تاسو ته موږ پورا ډیټیل شیر کوو که پنجاب فارم تاسو کراتا غواړ ان شاء الله پنجاب تاسو سره رات نه شي تاسو سبا ټول د سی وی پی شي نه خایو په ځنواره وای دا ټول اوس دومیا شي پس کراس ته تیار دي دې سره چې دوه بریډر پرې دی اور پد میا شي خواریو کې نو 50 کیلو نه دا یو دوه بچیم در کې سل دانی دا بچی ورته ان شاء الله دا په نسل باندې دا اور دا اصلي شی نه دي دا څه شی نه مارکیټ ته ډیر کم راځي ولې خشې سوق نه خرڅي هر هغه شی نه منډه کې هغه شی نه خرڅيږي چې کم د کور ایکسپایر ورته وای منډه کې زیات تر دوه کی وي دلته فارم کې دا څه شی نه ماشاء الله دا څه بتاو سړی کم ملاويږي تاسو په مخامخ سو فراق پر کوي چې کم مانیم برو مطمئن نه وي هغه شی زما ته تاسو ته مونږ افاقو ان شاء الله چې په کوم شي تاسو خو مطمئن کیږئ او خوري لک شي هغه شی زما ته تاسو مونږ درکو د سودا څه زور زبردستي خبره نه ده کوم ګلو دل تر راشي او سودا خو خنه شي هیڅ څه مسله نه ده زه شپه پکې دوه کوي منډه ویزټ ان شاء الله دا وسره زما واده ده زبر سره خپل ګرځم دا سي نایاب شي نه ولا علم ان شاء الله کدي فارم وکي د اصلي شي نه خن نسل والي هغه کاټو مال خور چې اثر یا خو هر یو علاقې شي او دا پیور نسل له اور پیدا زیات کاروبار کې هغه شیز کې د په نسل ډیپند کوي کوم نورونه زما دا ویډیو ګوري لیک شیر ضرور کوي دې سره زموږ حوصله اوچتېږي او تاسو موږ لپاره ان شاء الله ډیلی موږ داسې معلوماتي ویډیوګانې رسو چې تاسو باندې د روزګار اړخ ته ذهن جوړېږي دې کاروبار کې ډېر غټ برکت دی دا د سنت کار دی داسې وی پی شي نو ګوري ماشاء الله ټول شي په کوالټي دا څومره چې خسته کوالټي تاسو ساری عمر به تاسو فارم کې منافع زیاته کوي ان شاء الله دا ټول خواري د 15 میاشتو دا دې سره دوه بریډر پکار دي او شپږ میاشتې چې کم رور 50 کیلو سره خواري کولی شي دا دا یار پکې چې علي سیلې بچی روړي نو هم اصلي بچی شو ماشاء الله اصلي بچو له تاسو سره ورکی د دې د درې میاشتو بچی دی وخت چې کم له 20000 18000 کې خرڅيږي نو نور تاسو خپل خاص مجداري د دې بچو به خرڅ شي دا ټول 20 نه 25 روپے ورس پوری دا له بچی دي بچی دي او چې غټه چیلې یا 50 روپے پوری کم مرګرو سره چې فری غا یاد لکه سواد مردان 400 دغه لغ ډیر کولاو دي سره غا یاګانې دي د دې دا خرچه کم را دي بیا چې کم خاریه کې خلک وسی کی دا غیر 50 روپے غنم کل بوره هر څه ولا په پیسو علي دا غیر دا 50 روپے را نو ایس خرچه نشتا اور هیڅ سر دا چې غټ کاروبار نه دي تړې تنګي مهنت غواړي ټیم غواړي کم ورونه چې ټیم ورکول شي نو دینه خسته روزګار بل نشتا زما پیل شل شي لونه شروع کړي ونن سبا چې وګور الله لاک لاک شکر دی په خبر کې را سره سیم ولا د سیم شتا هر شي مې رو رو وسی کو زه تاسو ورو تم دا مشوره در کوم کم رو راته غواړي دل تراشي ان شاء الله تاسو به مطمئن زئی چې دا چا سم معلومات هم پکاري زما درته لمبر یو ځل بیا مو هم 0311 40,079 هر ټیم بل نمبر آن وی تاسو سکه سم معلومات وای په خبر ته ویزه ټو کې په خبر نه ومن دلته ځان سر راولم سمره پښتانه رونه چې دین ان شاء الله تاسو سره تعاون کیږي اور دا استاد په مخامخ کې داسې نسل ډیر کم ملاویږي او ډیر کم فارم کې شته دا دی وخت محمد صابر ګور فارم کې زخلم يم دا مال را سره ولاړ دی په ځمیواره او په ګارانټي کم پښتون رور امرازي ان شاء الله راشي زم دلته کې او تاسو سره په پریټ کې تعاون کوم ان شاء الله ویډیو لایک شیر ضرور کوئ مزید بداسې خسته خسته ویډیوګانې معلوماتي ویډیوګانې ملاویږي
نور دا تاسو توس ګرځو وګوري یو یو د نسین وګوري تاسو خمو منشي سنت کار دی د سکون کار دی دې روزگار کې ډېر خسته برکت ته سمج واړي لږ ډېر تجربه غواړي کم مرګره مغه سل غواړي څومره ذره رابطه کولی شي رابطه وکړي ان شاء الله داسې نایاب شي نو تاسو ته ملاویږي مین مقصد د کاروبار دی کاروبار په کار دی دا ښه کار دی دې کې برکت دی نوري ماشاء الله کم نوی فارم تو کولاوی څه قسمه مشوره ورته په کار ان شاء الله زما پېښور فارم ته راتلی شي هلته به مونږ دې سره خسته مشوره کوو ولې زما یو نیم دوه کاله وشو دې کې شکر الحمدلله ډېر څه مې زده کړي دي نو زما تجربه شته ما فارم دی خپل چې کوم نوی هلک فارم کولاوی هغه ته به زه د فارم طریقه ښیم د کم اخراجات نم کېږي د ډېر نم کېږي ضروري نه ده چې د ډېر غټو پیسو نه وکړي د لږ سټ نه اوچت کې تجربه والی مخکې ان شاء الله تاسو بیا یو بل ته لارې ښایي ټول مشوره ښه به درکوم نور نفع نقصان دا د الله په لاس کې دی څه چې الله کیا به کېږي خو زما خپل حق خبره وه چې دا تاسو رونو ته ما وویل کم رور چې لږ لږ انویسټ کولی شي ضروري نه ده چې ډېر وسیع تعداد وي د لږ لږ نه اوکل برکتي کار دی ځکه مه وهئ اور مزید چې دا چا څه معلومات پکاري لمر خو درته ما ویلې دی په سکرین ممی ما سره رابطه کولی شي ان شاء الله تاسو سره به زه خط معلومات درکوم माशाल्लाह बहुत प्यारी लाट है ये आप चेक करें ना एक से बढ़कर एक चीज है बिल्कुल खालिस और तोता फेस में बिल्कुल ओरिजिनल ब्रीड है ये देख सकते हैं माशाल्लाह।